رزق زمونږ شاته التی فیملیز دی پلکاو خلق زمونږ په وجه باندې رزق خوري جامع اچي اسپیتالونو کې علاج کوي ساده نظر دی اوورسیز پاکستانو ته والله که په دغه ټیم کې زه د خپل پوزیشن یا زه د خپل لیډر د وفاداری لحاظ وساتم خو نه بل طرف ته به زه دا هم خیال کوم چې په دې اوس کړکېچن حالات کې چې تا ته پته لګي چې په اسپیتالونو کې ځای نشته دی په ځای د دې چې زه په سوشل میډیا باندې راشم او سفارتخانې ته کنځلې وکړم حکومت ته کنځلې وکړم دا حالات صرف په پاکستانو باندې نه دي ما ته نن د بنګالیانو په باره کې رپورټ راغلی دی چې یو بنګالی وفات شوی دی او د هغه رنګ چې کوم دی نو شین کېدو طرف ته روان دی دا د هر ملک خلک د دې زیږي د دې مسایلو سره مخامخ دي زه به دا وایم چې موږ به تنقید هم کوو حکومت به هم کوو په سفارتخانه به هم کوو کیدای شي چې د هغې په نتیجه کې حالات لږ برابر شي خو ورې که یو کس په دې باندې مشهورېدل غواړي یا هغه په دې باندې پیسې ګټل غواړي نو ګوره په دې باندې به ما ته ډېر زیات افسوس کېږي او د هغې به زه مذمت کوم ډېره زیاته مننه د ټولو نه اول زه د ان پی صدر ډاکټر محمد شاه ته په خپل پروګرام کې ویلکم السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام مهرباني سید بادشاہ تاسو ته کوم ډېره زیاته ډېر زیاته مننه د ټایم را کولو ما اولنې سوال د قیم صاحب نه داو کوم ایسر اخر بد دې حل سي لکه تاسو زموږ مشران یې یقینا چې په هر مړی کې په هر په ډیډ باډیز کې وستا سو منډه تر لږ موجود وي هغه دسې ډیډ باډیز بنوي چې هغه به دا هغه پیغام به تاسو ته نه در رسیدلی او په هغې باندې به تاسو کار نه کړی نو ما کوشش وکړم هغې چې زه تاسو مخامخ کړم دې خلکو سره په سوشل میډیا باندې مطلب کم د یا د ادارو خلاف یا زمونږ د حکومت خلاف یا دلته کې چې دا کم مړی وشي او هغه دلته کې 28 ګنټې 15 ګنټې زه اوس هم یو مړي د خوان رالم هغه 15 ګنټې وشو چې هغه لاس چې دغه شان په دیره کې پروت دی د پاسه پرې واورې پرتې دي زه اوس په دې ساعت باندې د هغه مړي د خوان رالم په دې ځای کې زما دیرې ته مخامخ دیرې ده سهار 5:30 بجې وفات شوی دی شرطه والا په 25 منټ کې ولا د پېټرول پمپ نه شاته او مونږ خبر هغه ټول پروسس دی او بالکل نو سر د دې په اخر لکه تاسو سوای اخر به د دې حل به سوي سر لګ وضاحت سره د پښتنو ته د وخت کې تقریبا مونږ دا لسی تقریبا 4000 کسان لایو پوری دې لکه هر ځای کې سوچ هر یو سړی چې د پټنشن کې دی خلک د ټنشن بیماران فل سر دلته کې لګ د دوی دا سوچ بدلول غواړي نو سر تاسو دوی ته څه پیغام ورکوي د دې حل به سوي سر ټول نمخ کې تاسو هم مننه او د قیوم رور هم مننه چې راغلی دی بلکې تیر ورځم تاسو قیوم خان به راځي تاسو به راځئ او بیا زما څه مصروفیت شو نو ما دې شنې چې قیوم رور وایي چې دا ډاکټر صاحب زما د وجې نه راځي نو زه دا هغه ډېره مننه کوم خبره دا ده چې قیوم خان څه خبرې وکړې چونکې هغه زما په خیال چې په دې ټایم انتهایي ذمهوار دی د حکومت د طرف نه نو هغه لږې په احتیاط زه خو به یوه خبره ډیره په ډاګه کوم او هغه به دای چې وروره موږ په سعودي عرب کې اوسیږو نو د دې ملک قانون شته د دې ملک د سایبر خپل رول شته دا غي کسو کم فالو کوي نو د اوس نه یو غنټه مخکې زه زمنګ هغه خوب او هغه یخ کې پاتې کېدل ډیسټرب شوې دي د اوس نه یو غنټه مخکې ماته یو ملګری ټلیفون کړو ماته وی چې ډاکټر صاحب ستاواز خلک اوري خوخه د خپل ده په سوشل میډیا باندې چې پښتانه نه یوازې د هر قوم د هر ملک هر څه چې کوي نو هغه په ریکارډ دي او د دې ټولو حساب به کیږي که چا هم د سایبر رولز خلاف ورزي کړي مخکې موږ یو ځل قیوم خان او زه به موږ دلته یو ځای شو نو زما قیوم خان رور چې ونو د په پښتنو یا د هغې د ژوند په سټایل یا په هغې باندې ټکونه شروع کړو نو ما ورته داسې په سافټ طریقه ووایي چې یاره قیوم خان په دې خلکو خبره مکه او منګ سو کو تاسو سو وکي او زه سو وکم دا هغه خبرې دومره عجیبه نتیجه را وته چې منګه یو خو په دنیا کې تاسو وی چې حل بس انداد پندمیک دا دا وبا عالمی وبا دا ٹھیک شو عالمی وبا چې کله مر اغلی د زمون سره تاریخ موجود دی پاغي کې ډیر لوی تبایا نشوي ٹھیک شو اوس تبایا نه بخامخه کیږي زمون خلک چې کم دی دا غي غلطیاں خامخاشته زمون خلکو بالکل دغه غلطیاں کړي چې هغه د سره نشي اګنور کړي خدایي سره سره مونږ به یو سوچ خامخا کو چې نن زمون خلک ولې دیزی ته ورسېدو
چې یا موږ په امبیسډر صاحب باندې او د هغه په عمله یا موږ په موجوده حکومت باندې ټکونه ولیکو. د دې خلکو څنګه چې قیوم خان وی چې که ماته څوک هر څه وایي زه وایم چې ماته به سترګې د دې خلکو سترګې هم دقې حکومت ته وي. الان کې دا اولې ورځې نه ډېر انتهایي په احترام سره زما دې ورور ته که تاسو زما یو پروګرام هم وګورئ د یو سیاسي ورکر په حیث ما دا ویلي دي چې زما د دې حکومت نه د اولې ورځې نه ایسته مه نشتي. موږ به د یو بل سره راپاسو، موږ به یو بل له اوږه ورکوو، په هغه یو بل له په اوږه ورکولو کې په روړۍ کولو کې که د هر سیاسي ګوند سړی او که غیر سیاسي سړی هغه راځي او زموږ سره د انسانیت او خصوصا د پښتنو او د پاکستانو دپاره مرسته کوي نو هغه که د هر سیاسي ګوند سره تعلق ساتي، هغه که د موجوده حکومت خلک دی او که هغه د اپوزیشن خلک دی او که هغه غیر سیاسي خلک دی. د دې خبرو حل چې دی هغه یو وبا ده راغلې ده، موږ به صبر کوو. د دې حل د دې مستقبل هیڅ چاته نه دی معلوم. اوس موږ په یو سیلاب کې یو، د دې سیلاب نه به وځو، خو ها موجوده چې کم صورت حال دی په هغې کې دا خبره ډېره واضحه ده چې موږ د پینډمیک په آخره کې یو، ځکه که تاسو د ډبلیو ایچ او دغه راواړوئ مین پیج راواړوئ نو هغې اوس دا د پینډمیک نه دا بیماری انډمیک کړې ده. اوس دغه میډیکل ټرمینالوجي ده، د هغې مقصد دا دی چې د دې بیماری سره به اوس موږ ژوند کوو، خو دا هغه قسم وبا نه ده، دا اوس د وبا نه بیماری ده. څنګه چې زمونږ پښتانه دا وبا نه مني، زمونږ د پښتنو خبره ډبلیو ایچ او منله، وایي چې دا وبا نه ده، بیماری ده. اوس د چا د وجود ایمیون سیستم څومره مضبوط دی چې د دې بیماری سره مقابله وکړي، په هغې باندې ډیپینډ کوي. ځوانان خلک دي هارټ اټیک ورته وشو، ځوانان خلک دي هغې ته بغیر د دې بیماری نه نورې مسلې دي، هغه په هغې باندې مړه دي. دلته زمونږ ګیله، زمونږ شکوا، زمونږ خبره حل د دې سره په موجوده صورتحال کې به حیثیت دی مسلمان د الله تعالی نه او د هغه د قدرت نه پس زمونږ د ریاست سره دی. زمونږ ګیله د حکومت نه نه، به حیثیت زما د ورکر سیاسي زما د ریاست نه ګیله ده چې ریاست بالکل د مسافرو سره د مېرې مور سلوک وکړو او هغه به موږ مخکې ځو. دا خبره به زه که تاسو وخت په وخت تپوس کوئ، ځکه چې زه قیوم رو لا موقع ورکول غواړم او په دې به مخکې خبرې کوو. مهرباني. اصل کې ستاسو خبره د قیوم صاحب، زه سوال کوم چې کله نه دا وبا راغلې ده؟ یقینا چې دا خو ټوله دنیا، څنګه چې ډاکټر صاحب کار کړه چې ټوله دنیا باندې یو کنډم دی، ټوله دنیا یې پاکستان، او دې ته ډېر ملکونو وجړل. یعنی زه به دا ووایم چې اټلي ته وګوره، داسې ډېرو ملکونو چې دی نو د وزیر اعظم راولګېد او هغه ورته په چغو چغو وجړل. خو اصل کې مین خبره دې وخت کې دا ده چې زمونږ سره یو زیاتی شروع دی، او هغه زیاتی دا دی چې زمونږ لا ټیکټلم شیډول لاغلی د فلایټس، نو په کار ده چې زمونږ د پېښور که تاسو دلته کې اوسطن وګورئ، نو دلته کې به د خیبر پښتونخوا که چېرته یو فلایټس تاسو سرچ کوئ او هغې کې خلک ځي، نو هغه هغې کې به چې 100-200 کسان وي، 180 هغه که د کراچۍ فلایټ هم وي، نو چې 200 کسان وي، 180 چې کسان چې دا په کې د خیبر پښتونخوا وي. نو زه دې وخت کې ګیله کوم چې مطلب زمونږ لا حکومت ولې دغه فلایټس رانه کړل اسلام آباد ته، مونږ له ولې فلایټس رانه کړل پېښور ته، زلف بخاری دا ولې زموږ سره ظلم وکړ؟ سر عبدالقیم صاحب، سید بادشاہ صاحب، ما ډاکټر صاحب خبرې مو اورېدلې او هغې چونکې دا پېښه ده نو هغې په دې باندې په ښه طریقې سره رڼا واچېده، نور پرې هم اچولی شي. ما خپله باندې چې کوم ابزرویشن دي نو هغه هم دا دي چې دا ملیریا چې کومه ده نو دا هم یو بیماری ده. اوله کې چې دا راغلی وه نو کېدای شي چاته معلومات نه و چې دا سیسیز دی. اوس دغه شانتي اوس په مونږ د دې سره ځان عادتو، هغې کې څه خبره داسې ده چې کېدای شي چې مونږ ځان سادګۍ طرف ته څومره بوزو، او څنګه چې به پخوانه خلکو د لرګو د خاورو په لوښو کې اوبه څښلې او په دغه ټوکرو کې به روټۍ پرتې وي. سید بادشاہ صاحب، زما ټلیفون هیټ کیږي نو که تاسو زما په بل نمبر باندې دا لینک راولېږئ، ځکه چې زما موبایل به بندیږي. هغې باندې دومره کالز او دومره دغه راځي چې بس هغه غریب هم چې کله دې پهنو زما دغه بند شو نو ماته په دې بل نمبر باندې ماته دا لینک راولېږئ تاسو.
سر بل نمبر کچر تزما سر نئی نو کچر تاسو صرف دم رو کچر دک لنک کاپی کئی واغی تے سر پار وقت کئی کتا سر واتس اپ کی زما واسطا سو بدر زی ڈاکٹر صاحب زدے با خیر دے واپس راشتی ڈاکٹر صاحب زما واسطا زی تاسو تا دا زمان سر یو ذاتیا ونا شو چی مطلب رازی دلپی بخاری چی سمرا پلائٹس ور کرل آغا اغه صرف او صرف کراچۍ ته ملتان ته لاهور ته سیوا ورکړل زمو پېښور ته صرف یو فلایټ ورکو او دا نن چې کوم د ډډ باډیز چې کوم جو مشوي نن چې په تلاجو کې ځای نشته ده دا اثر د دغه فلایټونو نه ده ګوره دې خبره ده چې د فلایټونو د وجه خامخا اثر ده دویمه خبره دا ده چې څه خبره به زما په خیال زه په هغه وخت کې وکړم اخلاقي طور چې کله قیوم موجود وي نو زما دپاره به هغه خبره کول اسانی که څه به هغه ترخم یې کول خو کم از کم دومره به وي چې د هغه موجودګي به وي نو که تاسو ماله ټایم راکوئ چې یاره زه دا خبره د هغه په موجودګۍ کې وکړم او که وایي چې نه خپله خبره جاري وساتم زه به وساتم چې څنګه تاسو وایي سر زما تاسو خپل خبره جاری وساتئ سر زما نه تک کمزور ده سر خاصه د ستاسو نت کمزور ده خبره داد کنه خبره داد هم دا قیوم رور موجود او چې د زلفی بخاری سره میټینګ شوه ده داږي دو میاشتې او شوي پاغي کې دی خپل خبره تر سوالی ده بیا داغي نه پس د فارن منیسټر سره میټینګ شوه ده د ایمبیسی د مشرانو پترو پاغي کې زنا سوما خپل خبره زمنګ رسیدلې ده بیا دا غینا پس زما په خیال چې تاسو هم لاړی زه ورته आवाज پرې خو دم سپوز ځان سوالم کوم او جواب به مورم ډیر زیات بخنه غواړم زمونږ د نت مسله شوی و ډاکټر صاحب زما چې او ما وی اوس په زړه ځان سوالم کوم او جواب به مور کوم قیوم خانم لاړو سید باشا هم لاړو ما خبره نه کوم چې خو دې خپل موبایل مې دې بل موبایل ته په خپل پاسورډ کړم بیا زه ذکر کړم ما ما او دیسی خبر ده چې دی زمانه کم سوال کړو ما دې ته ویم چې زبه مناسب غنم چې داغي جواب زره قیوم خان په موجودګۍ کې ورکم چون کې هغه دا ټیم یو ذمہوار کس ته وکړه په دې ټیم کې خبرو کم چې هغه نه ما ست داغه د مخه خبره کول به یقینا چې ترخه ډیره خو کم اس کم داغه موجودګۍ به نه که زما خبره غلطه نه به داغه تصحیح وکي خبر دی زمان دا تاسو کو چې دا موجوده صورتحال د فلایټونو یا د ډډ باډیانو په حواله کم جوړ شوی دی نو پاغي کې د فلایټونو یا زمنګا په خبر ته اسلام آباد ته د فلایټونو په حواله دي څه استاد سوال سید بچا یا سر یا سر یا سر بالکل اوس خبره دا چې په دغه وخت کې ما څنګه اول خبره وکړه چونکه منګا د خدمت سره سره من خدمت کو خو زمنګ تنظیم فلایي تنظیم نه دی من سیاسي ورکران یو نو مونږ یو خبرې ته په سیاسي نظر هم ګورو زمنګ وزیر خارجه صاحب د نن یو هفته مخکې بیان ورکړی دی او وایي چې په خیبر پښتونخوا کې او په بلوچستان کې څه خلک چې دی هغه د هندوستان د ادارو سره کنیکټ دي په رابطو کې دي د دې مقصد دا دی چې د نن یو کال مخکې که تاسو زما په خپلو د پارټۍ په میټینګس کې کومې خبرې راوالی زمنګ کوم خدشه او د مشرانو هغه طرف ته پلانینګ روان دی او پښتانه او بلوچ به بیا یو ځل دل کیږي او خشاک به جوړیږي ٹھیک ده اوس ریاست د پښتون سره سکی د فلایټ خبره نه ده د پېښور ایئرپورټ کولا او باچا خان ایئرپورټ بند شوی نه ده د دوبۍ نه په فلایټس راغلی دي د مالیشیا نه په فلایټس راغلی دي اوس هغه د سعودي عرب نه ولی فلایټس نه ورکول په هغه ټیم کې دا خبره اند ریکارډ پرته ده چې د جماعت اسلامي الخدمت فاونډیشن وی چې بای منګت د کوارنټاین فیسیلیټی کنيشتي هغه مونږ ورکو دا وامینیشل پارټي باچا خان ٹرسٹ وی چې بای د کوارنټاین فیسیلیټی مونږ ورکو ډیسټریکټ کې چې کم خخ خلک واغی وی چې مونږ ورکو اوس دغه د یو سازش ته بالکل شوی او په دغه کې څه شک نشته ٹھیک ده په خبر ته اوس فلایټونه تاسو وی چې په نوی شیډیول کې یو فلایټ ته نه یو نه ده اوس سلور دي چونکه زه باغه خبره کوم چې کوم پر ریکارډ یو کوم ماته پته هغه بدل کړی د 3 تاریخ چې کوم د سعودي ایرلاین فلایټ ته هغه بدل شو دي
ودي خبره باندې الته خلق اورسېدو چې بای اوس د دې خبرې نور ډیر زیات ډرابیکس راوزی د دې نقصانات راوزی د ډډ باډیانو په جمع کېدو کې دوه درې وجوهات دي هغه کې یو وجه دا ده چې چونکی زمنګ خلق منګا جزو یو مزدور کار خلق یو نو منګا پی آی ته چې کم ده تم کو چې هغه زمنګ ډډ باډی فری وي سي ٹھیک ده د پی آی فلایټس لانړو اعلان کې دلته کې په ریاض په حوالہ بزوې ما چې د شمیسی کې د یو کارګو دا واغې په پیسې غشتي او د امارات ایرلاین چې تاسو د دغه فیلډ سره تړلې انداغې په ذریعہ به ډډ باډیا نه لګلې خو زمنګ د خلکو وس نه کېدو منګا جړه پر یادم کړو چې وای په 2000 ریال شپږ زر ریال ورته انجکشن کې دا غو غسل نمخ کېو شپږ زر وړي 2000 ریال دار چا وس نه کیږي یو زمنګ به وسی دغه خبره و دویمه خبره دا غین علاوه دا و چې زمنګ پښتنو یا زبم دان غواړم چې خوده مکه ک په منګ راشي پار چا چې راغلی دا غی مړی دی الله وبخي چې زه خپل ډډ باډی لاهور ته وسم او فیصل آباد ته وسم او دا غزین بیا ما ډډ باډی غشتي او زه وطن ته روان یم دویمه دغه یو خبره و او دریمه خبره چې هغه موږ نشو اګنور کوله چې دلته کې د ډډ باډی د وړو نمخ کې دا غی سره ډاکومېنټیشن پورا کول غواړي نو د دې زی چې کومې ادارې دی هغه ادارې بندې وي چې هغه ادارې بندې دي لکه ننم کم ځای چې ډیت سرټیفیکیټ جوړیږي احوال مدني چې ورته وایي ننم هغه اداره بنده ده نو چې د مړی پروسس نه پوره شوي نو د هغې وړل نه کیږي اوس په دغه حواله چې موږ کومه مطالبه مخکې هم کړې وه او نن یې هم کوو او بلکې زه خوشحاله یم چې زموږ سره داسې ملګري هم شته چې نن قیوم خان لږ ساعت مخکې د کم ګروپ ذکر وکړو په هغې کې د دې پی ټی آی د ریاض ریجن چې اوس کم صدر دی هغه وی چې بای موږ د سی 130 مطالبه کوو اوس که سی 130 د هغه سټرکچر دي سي نه چې په هغې کې ډډ باډی زرا شي نو کارګو جاز کې خو کېدی شي که نه خدا هغه مریضانو ګوره زمونږ سره بله چې د امبیسۍ ته ټولو خلکو اپروچ نه دی کړی د هغې سره هم کریکټ ډیټا نشته زمونږ سره هم کریکټ ډیټا نشته چونکې زه یو آفیشل نه یم ٹھیک شو داسې د بل ملګري سره زما په خیال چې ان شاء الله په هفته نیمه کې به دا ټول ډیټا راوځي کریکټ او دا کم څه چې روان دي یا ډډ باډیانې جمع شوي دي دا یوازې د پښتنو د پاکستانو نه دي دا یوه خبره ډېره واضحه ده په دې کې د ډېرو قومونو خلک دي خصوصا عرب چې دي هغې خپل مړی دلته سپاري زما په خیال چې د هغې دومره مړي دي شته هغه د عرب نه مقصد زما چې د سعودي عرب نه بهر کم د ملکونو یا د مصر یا د فلسطین موږ لیدلي هم دي یا سیرین دي موږ د هغه خلکو جنازو لم ځو دلته هغې دپاره دا ډېره کامن خبره چې دلته وفات شو دلته یې دفن کړي بیا زموږ خلک چې کم دی خصوصا د بنګله دېش د پاکستان د افغانستان یا د هندوستان خلک نو دا غي د خپل ډډ باډیانو وړو کوشش کین دا کم صورتيال چې زمنګ دې هم د قصورتي صورتيال دا غي دي په هسپتالونو کې زه نشته دا غي د پاره نن هم منګه ما په دغه ګروپ کې چې پاره کې امبیسډر سره موجود ته ما یو ریکوست ولېګو چې بای چون کې منګ ته دا پته ده چې کم سړی دلته وفات شو الله دې وبخي دا غا جسمان منګ نه شوړې نه چې منګ یې نه شوړې نو منګ ولې دې خبرې ته انتظار کوو چې دا غا اولنې وارث داغه بچي داغه خزه داغه پلار داغه مور دا دی انوسی راولي ګم به سي تا ام بي سي به داغه نه پس انوسی شو کی چی ام بي سي انوسی نه شو کړی د دفن کولو د پاره لوکل ګورنمنت هغه دفن کولو مجاز نه ده اوس ام بي سي ته موږ دا وایو چې بای داغه سړی د ترز ویدل تشته وغه دا خبره مانی چاو بای د کرونا د وجه چې کم سړی شهید شوی دی داغه موږ جسمان نشوړي ناغه د ترزوی دی د سختو کې واغه دل تخپل فیملی کنه نه زمونږ دومره تل مونږ د یو وطن خلک یو زمونږ هلته مشران شته چې هغه زمونږ هم مشران دی او دغه خلکو هم مشران دی هغه به زی هغه خلکو دغه کورونو ته بکینین په دغه سی په هسپتالونو باندې برډن کم شي چې کله په هسپتالونو باندې برډن کم شو دغه کم دا مرچریس چې ورته یا مونږ ورته مرده خانی یا کولد سٹور ارسه چې پاغي کې زی وشي نه ولي وینالي او بل خبره دا ده چې په دغه سره تړلې ز اخیری یو خبره کومه چې ډیر سخت وخت دی ډیر ناکار وخت دی زمنګ سره چې څه شوی دی پاغي کې زمنګ خپل هر څومره ګناه دی خو مونږ نن یو بل ګناه کوو دا خبره واوري مونږ بل ګناه دا کوو چې مونږه د سوشل میډیا په ذریعہ باندې د خپل ذاتی مشورتیا د پاره د سی یو عمل کوو چې دا غي به مونږ ته سبا خوده مکه نقصان را رسي الله دې ونه کی چاغه وشي زانیر دا خبره کومه چې په دې مخکو ورځو کې یو کس ویډیو کړی دا هغې لیګل مناسب نه دي خو هغه د خپل ملک سفارې له تنبی ورکوي چې زه د باندې درځم او داسې چل د سره کومه او په سبا له د هغه کس د دې ځای واکدارانو چارواکو نیولی کمیسي تویستې او په دې روډې راکاږي د دې کار دی
نو مونږ به قطعا داسې غلطي نه کوو چې په یو غلطي له پاسه مونږ بله غلطي کوو. زما به دغه خواسي که هر څوک دا آواز اوري مونږ بالکل بې غمه نه یو. زما خبره زما سوچ زما د ملګرو د قیوم خان د تحمل شکریا خو انتهایی واضحه ده. نه مونږ د ریاست د کارکردګۍ نه مطمئن یو، نه مونږ دلته د ایمبیسۍ د کارکردګۍ نه مطمئن یو. ریاست ایمبیسۍ لا د قیوم خان په شکل کې ذمهوار ملګري ورکړو خو هغې له اختیارات ور نه کړو. نن چې کم ټایم کرپی د ماښامه تو بجو نه پس قیوم خان هم نشي وتی، زم نه شم او تم نه شي که زه غلط نه یم. زما په خیال چې اختیارات خو نشته کنه، نو که زما رور قیوم له اختیارات ورکړو زما بالکل زما به د ده سره سیاسي اختلاف وي، خو زما د رور د حق لپاره به زه زمم، د ده سره به کینم هم، ده ته به ویم زه تاله تماچه درکړم او تا ته یم بره په دې غره کې د کلاشنکوپ او د میزایلو یا د راکټ لانچر او جنگ دی ورزه پی کیمبیسۍ ته سپیشل فنډ میلاو شوی د هغې وضاحت دې وکړي ریاست چې موږ دا سپیشل فنډ ورکړی موږ به بالکل د هغې سره کمیونټی دلته شته خلک شته او مونږ خو د هیچا پروا نه کوو. دا د قیوم خان ناست دی ابل اوس چې ما د امبیسیډر صاحب په میټنګ کې کله خبره شروع کوله نو ما ورته اول دا وایي چې کیدای شي چې دا اخري میټنګ کې بیا ته ما را هم نه غواړي. ما ته خو د هیڅ سرټیفیکیټ ضرورت نشتی او د نن ورځې پورې که چا ثابته کړه چې زه تلی یم او دغې سفیر صاحب ته مې ویلي چې پټو د سره وباسم چې څه د غل سزا یا زما سزا ده ما له دې شمیسي په دې روډونو مې راکاږي. د خپل رور د حق تپوس به هم کوو خو خپل رور به هم پوهیو په مونږ ډېره لویه ذمواري ده. نو په دې صورت حال کې مونږ د ریاست نه نه یو مطمئن چې هغې دلته ایمبیسۍ ته هغه اختیار نه دی ورکړی او د ایمبیسۍ د کارکردګۍ نه نه یو مطمئن چې دی صحیح پکچر هلته نه دی وړاندې کړی، ځکه چې د قریشي صاحب سره کله میټنګ و هغه ښه باقاعده په انګلیش کې یو محاوره ده هغه استعمال کړه چې ته زما ملاګر او زه به ستا ملاګر وم. مې تاسو خو داسې خبرې کوي چې هر څه ټیک دي، ما ته خو په هغې کې د خبرو موقع نه وه. نو د دې وجه نه هغه کمپین هم شروع شوی کنه سر په سوشل میډیا باندې کوم کمپین دی چې امبیسیډر دې چینج شي سر په سوشل میډیا باندې دغه یو خبر دی چې بل امبیسیډر به شي استاد هغه ځای فارن منیسټری بورډ ته وي چې یو جمع یو مساوي دوا هغه به خبر وکړه کنه هغه امپلای دی سر تاسو دا خبر وو سر تاسو دا خبر وکړه کنه چې مطلب زمونږ نمائندګي صحیح نه ده شوی کنه سر زمونږ نمائندګي زمونږ هغه آواز الته نه دی ورسېدلې کنه استاد آواز ورسېدلې ستا د اواز په نه رسېدو کې زه چې څومره پوهېږم دوه خبرې دي. یوه خبره دا ده چې دلته کې چې کوم سړی دی هغه نوکر دی اته د هغه ځای نه انسټرکشنز راځي او هغه به هغه خامخا فالو کوي هغه د دې ریاست موارد دی دلته به هغه انسټرکشن فالو کوي. دویم دا ده چې هغه ته هغه اختیار نشتی. ما خو چې څنګه ووي زما دا رور به اوس جواب ورکړي دی به واضح کړي چې که فرض که د هغه ځای نه دلته سپیشل سفنډ راغلی د دې رور سره زه ناسوم زه د ده انیر شکریا ادا کوم چې د دې قام په غم کې دې زما کور ته راغلی او شاید چې دا به په اول ځل شوي چې داسې یو ذمهوار سړی او دې زما کور ته راځي. زه د هغې ته انتهایي د احترام په نظر ګورم چې ده زما کور د پښتنو د ذمهوار یو ملګري یا د یو خدمتګار زیومن او هغې ته راغی زه د ده شکریا ادا کوم زما ملګري د شکریا ادا کوي. خو زموږ دلته هم د ده نه دا سوال و چې تا له اختیارات څه درکړي دي داسې نه یي چې بحیثیت د دې ذمهواري ته نه ستا د ذات خبره نه کوم که دا ذمهواري د سید باچا سره وي که دا ذمهواري د بل ملګري سره وي داسې نه یي چې تا ته نقصان ورسي د قام ته ته ذمهوار شي او ستا سره اختیار نه یي. اوس په هغې باندې دې زمانه ښه پوهېږي چې دی به خپل مخکې ژوند څنګ تېره یي هغه د ده کار دی زمانه. نو ما په دې خپلو خبرو کې ډېرې خبرې وکړې او اوس دله ډېره موقع ورکوي زما په خیال چې ډېرې خبرې به داسې وي چې دی به خامخا کول غواړي چا دی وکړي. یس سر سر قیوم صاحب اصل کې ډاکټر صاحب هم دا خبره ډېره واضح کړه امبیسیډر چینج کېدو باندې ډاکټر صاحب هم خبره وکړه خو په سوشل میډیا باندې دا کمپین شروع دی هغه په ټویټر باندې هم ډېرو خلکو ورکړی دی خو ټینګ شوی نه دی صرف په فیسبوک باندې خو آلریډي په فیسبوک باندې هم شروع دی. سر تاسو په دې باندې په دې موضوع باندې څه وایئ چې امبیسیډر زمونږ رهنمایي صحیح کوي زمونږ هغه پیغام هلته کې صحیح ورسوي؟ سید بچا سے ما د ډاکټر صاحب خبرې ډیر په توجه سره واولې دي هغه کې دو درې انګلز دا قیوم خان واس لو دی جی هم څه تاسو आवाज دې ستوره هغه دی موبایل کې د واتس اپ چې کوم میسجونه دي دا غیم یو تر جوړی را روانې کله سکرین باندې اوس اوس صحیح دی یا سر بس صحیح دی گزاره کوي
نو ما دا خبره کوله چې اوس وخت چې کوم حالات په دې کې ډاکټر صاحب چې کوم خبرې وکړي په هغه کې یو دوه درې پوینټ یو خو ډاکټر صاحب ډېر صفا صفا خبرې کوي او په کار هم داسې ده. اولنۍ خبره په هغه کې دا ده چې د ریاست ذمه داریانې یا په دې اوس وخت کې د ریاست نه جدا کول وغیره، زه به دا ووایم چې زه که خپله خبره وکړم نو زما طرز سیاست ورته وایې که طرز خدمت ورته وایې دا ټوټلي ډفرنت دی. لکه ما چرته دا سوچ نه دی کړی چې زه به هغه اردو کې ورته اندي تقلید وایي او یا د پټو سترګو هغه یارانه ده که څه شی ورته وایي، چرته مې دا سوچ نه دی کړی چې زه کیر جوړوم او د هغې جوړولو دپاره به زه خامخا یا چرته پالش لګومه یا به د چا د همدردیانو حاصلولو دپاره به ناروا ته هم رواویم. نه، زما یو ډېره مضبوطه عقیده ده، زما په نصیب کې چې الله تعالی څه دي کړي ابه مال راکوي، چې کوم ځای کې په خپل حکومت باندې هم د تنقید خبره راغلې ده نو کړی مې هم دی قوم به هم. سوري هغه بعضې ملګري په واټس باندې کال وکړي مېسج وکړي چې جواب ور نه کړي، نو په واټساپ باندې کال در روان کړي چې ته زما دا مېسج واوره که نه هغه ته دلته پته نه لګي. زه خبره مختصر کوم په ای کې، اولنۍ خبره دا ده چې ما له مثال په طور باندې فوکل پرسن پوزیشن راکړی شو خو ما له اختیار رانه کړی شو. دویم پوینټ په دې کې دا ده چې یاره امبیسیډر ستاسو دا سوال دی، زه به دا یوه خبره وکړم چې تحریک انصاف یا مونږ څه کم دوه کاله وشو چې مونږ کله نه په ګورمنټ کې، په دې اوس وخت کې که ډاکټر حکومت کې وی او زه په اپوزیشن کې وی نو ما خبرې د ډاکټر صاحب نه هم زیاتې سختې وی، او کېدای شي چې د ډاکټر صاحب جواب زما د دې جواب نور هم نرم وي. خو مونږ په ټول په دې خبره باندې پوه یو چې ګورې د سعودي عرب چې کوم قوانین دي دا د ټولې دنیا نه مختلف دي. زه به تاسو ته یو خبره وکړم، کېدای شي دا خبره انیر کول نه په کار، زمونږ د دې سفارتخانې یو ملازم هغه تللی دی د یو کیس ته انکوایري دپاره او هغه دلته بیا د دغې انکوایري په جرم کې دوه ورځې په جیل کې پروت و. زه بیا دا ویم چې خبره نه په کار، خو چې د یو ملک قوانین دومره سخت وي نو په هغې کې مثال په طور باندې ما هم په خپله باندې سفارتخانې سره دا خبره کړې ده، خاص کر د تسری په سلسله کې، او سفارتخانې دا خبره وکړه چې مونږ د سفارتخانې د یو ملزم د پاره کله د تسری د پاره خبره کوو د دې مقامي ګورنمنټ سره نو هغه کې چې کوم هرډل راځي نو هغه مونږ تاسو سره شو. مطلب دا دی چې دا بعضې سیزونه دا چې هغې سره کېدای شي چې د سفارتخانې هم څه مجبور یعني او کېدای شي زمونږ حکومت هم د دې نه داسې جواب دي چې دا زمونږ قوانین دي او دا د هر چا دپاره یکسا دي، تر څو پورې چې د ریاست خبره ده یا ډاکټر صاحب د شام محمود قریشي صاحب حواله ورکړه. نو زه به دا یو خبره وکړم چې اس گھر کی خاک اڑانے میں گھر والوں کا بھی حصہ ہے، دو چار برس کی بات نہیں یہ نصف صدی کا قصہ ہے. زمونگ پا ملک دا دیر وقنا زمونگا بازی پارٹو والا بازی پارٹو مشران بازی حکومتی واقداران دا خلق و پلاسو کی لبی دلی دی او دا آغی دا وجہ نا بازی مسئلی دا سرا غری دی، بل جغرافیائی لحاظ سکتا سو ہو گو رہی زمونگا خیبر پختونخوا هم د افغانستان سره لګېدلې ده، زمونگا بلوچستان هم د افغانستان سره لګېدلې ده، بیا د افغانستان او د هندوستان په منځ کې تعلقات، بیا د انډیا راتلل او هلته د پاکستان خلاف سازش کول، بیا د هغه دګینه د را کسان یا وغیره هلته رالیږل چې هغه رالیږینو د هغې لار پنجاب ته نه وي سند ته نه وي بلکې هغه همدغه بلوچستان او دغه خیبر پختونخوا طرف ته وي. بعضې خبرې به هر حال هغه داسې دي چې کېدای شي چې په هغې باندې زمونږ پوره نظر هغې ته زمونږ نه رسي، خو الله تعالی دې وکړي چې مونږ پاکستاني قوم صرف پښتانه نه په ځای د دې چې مونږ د خلکو په خبرو کې راشو بهر نه چې کوم څه کېږي د پاکستان خلاف په دې تاسو ښه پوهیئ، کله نه چې د پاکستان سره ایټم بم راغلی دی د هغې نه پس د دنیا هغه ملکونه کوم چې د اسلام خلاف دي کوم چې د مسلمان خلاف دي دا هغوی سازشونه د پاکستان خلاف چې مونږ د هغې حصه جوړه نه شو بلکې د هغې مقابله وکړو. او د سفیر صاحب چې تر څو پورې خبره ده سید باچا صاحب زمونږ پښتانه دي دا خبره واوري چې ردکاري یا د سفیر چې کوم کردار دی کېدای شي چې په هغې باندې زمونږ عام خلک نه پویا، خو د هغه په ذمه داریانو کې دا خبره نه راځي چې هغه ته یو کس ټلیفون وکړي او بردي په میټینګ کې هغې دا خبره وکړه چې ما ته یو کس ټلیفون وکړو چې ما له به ټکټ ته کله کې
نو بهر حال لکه زموږ په پښتون کې مطالبي هم ډېر سترنجر او لګي عجیبه غونتی سفیر صاحب په خپل حد پورې ما ته هغه ټلیفون کوي چې ما سره 15 من خبرې کوي مطلب زه د هغه رشتہ دار نه یم زه پښتون یم او هغه د پنجاب سره دی او په دغه 15 منټ کې هغه زما سره د دیزيګي د کمیونټي چې کومه مسلې دي هغه شیر کوي په هغه باندې خبره کوي چې په پلان کې خار کې دا مسلې دي هغه لپاره دا کول غواړي حکومت سره خبره کول غواړي او د دې مړو په سلسله کې هغه لګیا دي د حکومت سره دا خبره کوي چې تاسو یا خصوصي جاز یا د پی ای هغه غټ پلیټونه راولېږي کوم کې چې د چین والے تر 10 پورې ډډ وړیان اتلې شي ما تر خپل هدف پورې لګه زه د خپل ذمہواری ګڼم ما دا جواب لېګلې هم دي او اوس د دې پروګرام نه پس بیا هم لېګم چې د دې مړو د پاره د خصوصي جازونه راولېګلې شي بل خبره یو دام ده چې دلته عرب ملکونه خپل مړي دلته خخي بیا انډیا او بنگلاديش حکومت دینو اغي هم کم خلک لېږي مړي زیاتر اغي دلته خخي خو لکه زمونږ بیا خاص کر پښتانه بلکې د پنجاب خلک هم دلته کوشش کوي چې خخي زمونږ پښتانه به هر حال د غوي د زړه تسکین نه کیږي سو پوری چاغي خپل مړي د خپل کلی په دیره کې هغه خاورو ته سپارل نه نو د دغه لپاره زموږ چې کومې ذمہواری نه دي زموږ چې کومې ذمہواری نه دي دغه لپاره به زه خپل خبره کوم او چې کوم تنقید کیږي جایز نو هغه به زه تسلیموم هم کوم ځکه چې حکومت یا به ذات خود زه زمانه کمی زه به هغه تسلیموم هم او چې کوم ځکه زمانه زیاتې کیږي نو زه به دا ویم چې تاسو لاس زما ګریوان کوم ځکه چې ما کله کار نشو کولای ما نشو ډیلیور کولای نو په هغه ورځ باندې به زه خپل پوزیشن پرېږدم Thank you, sir. ډیر زیات مننه. ډاکټر صاحب اخیره کیسه پیغام ورکوي د پښتنو له څنګه چې تاسو نو ما صرف نیمه نیمه ګنټه غوښته و نو اخیره کې به پیغام ورکوي سر ما ته دا خبره بل شان ښکاری تاسو دا رونه چوي پیغام نو پیغام لوی خلک ورکي زه خو څنګه چې د دې قام بچی ما او د قصیا جس سره ما که زما گزاره کړي زبم نن په وطن وې صحیح ده نن کا فرض کا ته زما سره خبره کې یا بل څوک کین د دې پښابه نه کز دې خبره نه انکار کوم نه هغه به زما زیاتې چې هغه د دې پښا زما پارټي دا زما پښتانه رونه دي ځکه چې ما مې شک خبره کړې ده ما د خپل پښتانه رونه کړې ما د پارټي خبره کم اس کم نه ده کړې په هر ځای کې چې نو زما به خپل پښتانه رونه ته سوالي کمې خبره ته چې منګ اول اشاره وکړه من به غم نه یو دا یو خبره دي خاطر جمع ساتي پوسټ پندمیک هم زمنګ پلان شته څنګه قیوم رور د بیر سره نور خلق بې زما سره د دې حالات جوړېدو نه مخ کې 15 ورځې مخ کې وایس ریکارډ میسج موجود ده چې ما ایم بي سنتیمټ کړي وا چې دیسه صورت حال به جوړیږي په بل ورځنی میټینګ کې چې کله ما خبره کوله نو ما دا وی چې بای که تاسو زمون په دې خبرو یقین نه کوي تاسو د شمیسي او منپوي ایریا ته د لوکل هیلت منیسټری سره خبره وکړي چې هغه خپل نمائندگان را ولېږي په دې بسونو کې چې هسپتال یغې ته موبایل هسپتال وي چې ګرځي د یو ځینه بل ځای ته ټیسټ سنټرې هغه کې ډاکټر آني چې په څه طریقه دغه خبره خود دې هیلت منیسټری ته ځنه شم کولای کړه دا بورته د دې چې کم زمونږ د حکومتي نمائندگان دی هغه خلک به ورته کوي سفیر صاحب وی چې موږ نه شروعات لے گراوند ته اوس دا هغه خبرې دي چې څه دا خبرې کوم د دینه انتشار جوړیږي د دینه پریشانی جوړیږي زما دا یو یو مړ په زړه لیکل موږ به دا خبرې کوو موږ به التم د ریاست سره کوو زمنګ د پارټي نن واضحه پالیسی دا چې ما کله خپل مشران خبر کړو چې ما قریشی صاحب د دینه خبر کړی دی قیوم خان ناس ته موږ ورته وی چې کله موږ سعودي عرب ته راځو نو موږ پروټیکټر کوو د پروټیکټر په ټیم موږ نه سټیټ لای پیسې والی کنه زمنګ دا پیسو په من کې په مت کې چې زپه د شمار کې غلطي کوم زمنګ د سوات یو کس ته د ایجنسیانو پاکستان کې دغه مشر کې د شتا سوم په ځنه افضل شاه دا د وینا مطابق 13 ارب روپۍ یا ډالر یار څه چي دا الت پرتی دي کنه نو هغه د سټیټ لای پیسې به زما صرف د مرګ لپاره ساتي هغه پیسې د نن راوالي زما بچول دي ولېږي ځکه زه خود احساس پروګرام نه وستې شوی ما لکه دا ټولی خبرې دا زه چې کوم خبرې کوم منګ د دې ټولو خبرو نه خبر یو کو به خو په موجوده صورت حال کې زما په خپل پښتنو ورونو سوال او جرګه او مينت تا دي چې دا یو وباده دا الله تعالی ناراضګی ده الله تعالی ناراضه شوی دی منګ به د الله تعالی د راضی کولو کوشش کوو دا غنه به خواس کوو سوال به کوو چې د دې صورت حال نه منګو باسي خدای سره سره چې موږ کومه غلطیانه کړې دي چې هغه به ما خو تاسو ته اشاره تنو وی چې تاسو پروګرام زما خیال او قیوم خان روړو وی چې بای پښتانه احتیاط نه کوي په هغه ورځ مور ته وی چې یاره اوس موږ خلکو باندې بلیم نه شو لګولې دا هغه به احتیاطي وجه و چې دا ځکه نن خبر نن که زما رور په سوشل میډیا احتیاط نه کوي که زما رور د دیزی رولز ریګولیشن نه فالو کوي که زما رور د هیلت په حواله د صحت په حواله چې دا غره پاره کمی ذمہواریاں دي هغه نه پوره کوي
نو مونږه خدای مګه د اشته چې کم صورتحال ده د دینه به د نور غټ صورتحال سره مخامخ کیږو. د دې وجه به مونږه انتهایی د صبر مظاهره به کوو، د تحمل مظاهره به کوو. په دې ټایم کې به مونږ بلیم ګیم نه کوو. که هر څوک چې ذمہوار دی په ما الله تعالی راوستې ده، زه به صبر کوم، زما سره سید باچا مرسته کولی شي، د هغه کور ودان قیوم کولی شي، د هغه کور ودان زما سره د بلې پارټۍ یا یو غیر سیاسي سړی زما سره یا د بل ملک سړی. تاسو دا فیسبوک وګورئ، په دې باندې تاسو د کرونا وایرس چې کوم پیج دی هغه کولاو کوي. په هغې کې مختلف نیشنلټي خلک دي، یو وایي ماته ضرورت دی، بل وایي زه دا مدد کولی شم. انسانیت خو نن هم شته کنه. نو مونږ به د یو بل سره ښېګڼه کوو، مونږ به انتهایی د صبر مظاهره کوو، د قانون احترام به کوو، او ګیله که مونږ کوو نو هغه به نن نه کوو. زما خو به دا خواسي چې کم از کم مونږ د دې پینډمیک نه وځو. نو مونږ دا حالات خو د چا د زړه نه وځي، چا هم دا سوچ نه و کړی د نن نه درې میاشتې مخکې چې څه به کېږي. دا څه چې وشو دا زمونږ پړه لیکلي دي، مونږ به په دې باندې خبره کوو، دا به خپل خامتک دو، د دې ذمهوار به خامخا ښکاره کېږي. تاریخ چې دی هغه خپل ګناهګار او ذمهوار نه معاف کوي، هغه که زم یم او هغه که بل څوک هم وي. نو زما به دا خواسي چې انتهایی صبر، تحمل، د قانون احترام. قیوم خان چې کمی خبرې ته اشاره وکړه په هغه ګروپ کې دا مړی تصویر شیر شو، هغه وایي چې بای زمونږ هم دا مړی شو. یقینا دغه یوازې د قیوم خان دپاره میسج نه و، دغه د هر پښتون دپاره میسج و کنه. چیرې تاسو مهرباني وکړئ، تاسو د دې سوشل میډیا نه څه جوړ کړي دي؟ اوس به مونږ د سفارې سره مرسته کوو، د فوکل پرسن سره بم کو، د خپل پښتون رور سره بم کو، چې څه زمنګ په وس کیږي. زمنګ هم مجبوریاں دي، زمنګ هم باونډریز دي او بارډرز دي. او چې کله د دې وخت نه ووتو، چې کله دې وخت نه ووتو، ګوره اول قامي ګټه کول غواړي چې مونږ ځان بچ کو، چې مونږ څومره ډیر نقصان کم کو. د یو حکمت عملی لاندې چې نقصان کم وشي مونږ به خپاتې شو، چې نقصان زیات شي. او که بیا د دې پینډمیک نه پس چې په سوشل میډیا کې مې غلطیانې کیږي، بیا په هغه خلکو پسې د هغې نقصان کیږي، هغه هم زما نقصان دی. سید باچا نن که ستا ویزه خراب شي او ته لاړ شي وطن ته، نو ته به څه کوې په وطن کې؟ ما ته ګوره، زه به څه کوم په وطن کې؟ کنه زما مقصد دا دی چې مونږ به ډېر زیات لږ به د عقل نه کار لو، د شعور نه به کار لو، د صبر نه. او ډېر زما دا میسج چې زه ورکوم یا دا سوال کوم، دا جرګه کوم، دا انتهایی ګران کار دی، ځکه چې دا ټایم په چا باندې کم څه تیریږي. ابو چې ډاکټر ته لیونی دا ته څه خبرې کوې؟ په ما څه تیریږي او ته څه وایې؟ خو زه به دا کوم، زه به دا کوم، ځکه چې زما زه کله ویم زه به د قام خدمت کوم، او یا زه به په دې سخته کې د خپل قام سره ودرېږم. دا یو زه مطلب زه او زما ملګري او هغه ملګری هم چې هغه میډیا ته نه دي مخامخ، ډېر خلک دي سشته. مونږ به سل کسه مخامخ یو، 200 کسه مخامخ چې مونږ خدمت کوو. کېدی شي په زرونو داسې خلک چې هغه میډیا ته نه دي مخامخ، هغه لګیا دي خدمت کوي. نو چې مونږ د دې ټولو هر څه نه وځو کنه، نو بیا د هغې نه پس که مونږ په یو بل خبرې کوو، کار څه کوو، مونږ به نقصان کموو، مونږ به صبر کوو، مونږ به تحمل کوو، مونږ به د یو ښه انسان مظاهره کو. او چې کله زه خدمت کوم، زما ملګری خدمت کوي، مونږ پکې کنزل ویلم برداشت کړي او کوو به، که څوک راشي او په مونږ گزارم کوي، مونږ به نن هغه هم برداشت کوو. خیر ده، هیڅ خبره نه ده. خو ډېر انتهایی د صبر تحمل ضرورت دی، ډېر انتهایی د مزغو نه د کار اخیستو ضرورت دی. او که سخت راوستې ده، نه ریاست راوستې ده، نه ما راوستې ده، نه امبیسۍ راوستې، که د چا نه ساوتې ده هغه وخت پوره. که څوک بیمار دی، الله تعالی ته چې څوک نږدې په هغه ډېرې سختې راځي، د سختې نه پس راحت راځي. دام د الله تعالی فیصله ده چې کله سخته تیره شي راحت راځي. سخته په هغه چا راځي چې الله تعالی ته نږدې. نو د الله تعالی امتحان دی، او د امتحان دپاره اولنی کار صبر، صبر، صبر. زما به دقه خواسي، او ډېره زیاته مننه ستاسو، ډېره مهرباني، ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. خوشحاله وي چې دومره ټایم راکولو، ثانک یو، ډېره زیاته مننه. تاسو به څه میسج ورکوئ ډاکټر صاحب؟ کوم ډېر خپله میسج ورکړو؟ زما په خیال سره چې ډاکټر صاحب چې کوم میسج ورکړو، د هغې نه پس کېدی چې څه پکې پاتې نه وي. خو بهرحال چونکې زه خپله ذمهواري ګڼم، نو زه به صرف دومره ووایم ډاکټر صاحب، هم خبرې طرف ته اشاره وکړه چې خدا نه خواسته سبا یو پښتون ته سخته راځي، نو بیا به زه ځم او د هغه سر ته به ودرېږم. په دې اوس وخت کې ما ته پته ده چې کېدی شي دلته مونږ ته هم بدې ردې ویلې کېږي، ستا په دې پروګرام کې هم کنځلې به هم کېږي. نو په هغې باندې پروا نشته، په هغه پروا ځکه نشته چې که مونږ دغې بدو ردو ته وګورو، دا موبایل خپلې بندې کړو، په دې دیرو کې کینو، دا کوم کار چې مونږ لږ ډېر کوو خدمت، دغه به بیا زمونږ نه پاتې وي. نو خبره دا ده چې دا کوم څه نن په سوشل میډیا باندې روان دي، صرف پښتانه لګیا دي. د دې نه خو یو دا دغه جوړېږي چې یاره مونږ پاکستانی یو، په پاکستان کې بیا پنجاب او سندھ او بلوچستان هم دی،
نن به د پنجاب خلک دا سوچ کوي چې پښتانه د یو پنجابي خلاف